موزن بیک قصه کې چې کله من ګونتنا مو بیک واچولو زمنګ په سر باندې تور روټي چل شو او لاسم شات تل شو او په دې جریان په دې فکر کې چې مو ګونتنا مو تراغلو زما فامیل سره زما پلار سره زما اولاد سره به کیږي سم ما سره بس کیږي هم دا تشویش کې يم پم دې غم کې چې چا سره ولګیدلم چون سترګم پټي وې نه پېږو چا سره ولګیدلم خو غسړی ته ول چې یا اخي یا ورور تا مسکړې د ماخام دی منځ وخت دی ان الله اکبر زه تم چې زه په کم غم کې ما او ته په کم فکر کې هغه چې الله سبحانه وتعالى منځ ته خپل وخت ټاکل دی هغه وخت نه باید مخ کې شي او نشاط شي باید موس په خپل وخت وشي پم دې خبرو کې امریکایي عسكر مونږ ته وې کې یو خبرم بره وکړه وې سرم نه پرې کوم موزنبیک وی چې زما هر څه بدل شول چې دې ځوان ته وګوره چې زه په کم غم کې مو دا د منځ په غم کې دی نو ما ورته وویل چې یا اخي ته تیار چپ طرف ته یې ته امام شه ماښام موږ به یو ځای سره وکړو په ناسته باندې لاسونه هم تړل شوي دي بیا هغه امریکایي عسکر آواز کړو چپ شئ که همدا اوس هم سر دنه پرې کوم که همدا اوس هم ولما او دې ورور وویلې الله اکبر د موز شروع کړو او ما مو سره موز وتړو مانځه نه بعد موږ هغه کس ته امریکایي عسکر ته وویلې که وسه دې کیږي موږ په مانځه باندې ووژنه موږ په الله اکبر نه بعد ووله ځکه دا به د بهترین مرګ د دنیا وي موږ ته او موزن بیک دا قصه هم کوي چې ډیر خلک د ګونتنامو عسکران چې کوم کوم ښځې چې سوې ودوی مسلمانانې شوې د نه مخکې زه دې مسلمانیت ته راشم زه غواړم تا سره خبر وکړم رونو خورې ورونه د دې سړي ایمان چې کوم د مانځه وخت و ته هغه وخت کې مې یاد و الله دې موږ ټول ته وبخي او امین پرې ووایي الله اکبر د هغه ایمان ته لیکن وګوره موږ ته چې مونځ هم ټولو نه آخري شی ګڼلی دی صحیح حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څنګه هم بنده قبر ته کیښودل شي مسلمان قبر ته کیښودل شي اولین پښتنه د مانځه ده که د هغه مونځ صحیح و انشاءالله نور معاملات به هم صحیح وي اولین پښتنه څه شی کیږي د مانځه کیږي چې صحابه کرام منځ کې یا په هغه وخت کې چا هم زکات نه ورکو روژه نه نیول هغه ته بانه جوړېدله کیدای شي مریض وي کیدای شي غریب وي چې چا به مونځ نه کو هغه ته به هیڅ یو بانه نه وه ترک الصلاه فقط د اسلام او د کفر وو حتی په دې کې علما اختلاف لري څوک چې مونځ ونه کړي دوه وخته سر په سر بدون د کوم دلیل نه که ماسپښین او مازدیګر بدون د کوم دلیل نه مونځ ونه کړي او ماښام مړ شي په دې کې علما اختلاف لري چې آیا دا کافر مړ کیږي او که مسلمان مړ کیږي یعنی مونځ دومره ډېر مهم دی د هر عمل دپاره که تاسو متوجه شئ د هر حکم دپاره الله سبحانه وتعالی جبرئیل امین لیږلی دی لیکن مونځ دپاره رسول صلی الله علیه وسلم اسراء المعراج ته تللی و او الله ورته مونځ ورکو یعنی مانځه باندې سبا پورې زه خبرې کولی شم که غواړئ چې ستاسو اوله شپه په قبر کې رڼا وي او تر اخره ته پورې کامیابي وي نو خپل مونځ مه هیروئ موږ الحمدلله په یلورنا کې مکمل فری کورسونه لرو یعنی چې فری په پښتو په دری کې د الف نه ته یې پورې تاته د مانځه طریقه ښیي زه په دې پوهېږم چې بعضې ورونه په مانځه نه پوهېږي شرمېږي چا نه پښتنه وکړي بعضې خورګان نه پوهېږي شرمېږي چا ته نه پښتنه وکړي نه پشي کولی شرم دا چا نه پښتنه چې خپل مونځ اصلاح کړي دا بهترین طریقه چې خپل موبایل کې لپټاپ باندې کولی شئ تاسو دغه فری کورسونه لاسته راوړئ او د خپل د مانځه طریقه زده کړئ راځم د مونځ بیک بیرته قصې ته یو خور چې دده تماس نیولی و چې ما اسلام قبول کړی زه ستاسو عسکر وم په دروازه کې پیرهدار وم وی ولې دې اسلام قبول کړو دا پښتنه ترې وشوه او هغې خور وویلې چې کله هم تاسو باندې هر رقم درد راتو تاسو به الله سره خبرې وکړې تاسو به مونځ وکړو تاسو به الله سره ځان رابطه کې کړو تاسو نه به هغه درد هیرو تاسو نه به غم هیرو تاسو نه به تشویش هیرو تاسو به بیا خوشحاله وی با امید ژوند به م کوو او د هر یو ستاسو چې مخته راتو هر حالت چې مخته راتو په هغه حالت هم خوشحاله وی برکت د څه شي و د الله سره رابطه وو او الله سره رابطه په څه شي باندې کیږي په مانځه باندې کیږي هم دې خبر سم پرون ورو خوړو که ستا نه مونځ پاتې کیږي نو تا باندې علما اختلاف لري که ته مازدیګر مړ شې یا ماښام مړ شې او ماښام ماسپښین او مازدیګر درنه پاتې وي تا باندې علما اختلاف لري ته مسلمان مړ شې کافر مړ شوی مونځ ډېر مهم دی نو دې دپاره په وخت سره وکوئ طریقه زده کوئ نه فقط چوټنګي وار کوئ تر څو پوهېږئ چې د الله عبادت وکوئ
دی الله رضا لا سره وړي چې چا سره د الله رضا شته دی هغه په دې دنیا په آخرت کې کامیاب دی. نو ان شاء الله دی کلی د کامیابی لا سره واخله هغه موز دی او بیا مو پریده ان شاء الله که اوسه پوره پریخی هغه د پرتو وو باسا دنه پاتې پرېږدي. جزاک الله.